علومه ستاسو شکریا ادا کوم چې صافی ما دون لری بری زیت زی او بیا دا دون خوش کده او دون سخت ده نه دا ور در پته لګی نه لاری نه چا چانه تاسو کول شي خو بیا ستاسو دواړو د فضل نبی او د تفیم الرحمن سی به مت سلام چې غوی واقعي خبر دی په زی باندې کوي نو دا غواس کی دا بوټي دا منظم کړل شي نو پتی کې زه تاسو چرته وزي ته نو ښکارا کوي چې مونږ یې نه دا چې کوم څه دی لیدې کوم زی ته زیتون می دونیز نشتا سر براما و داغی در فضول در پارا که دی شروع بیا چرتا داسی سدن فرم بیا ورو لگی او بیا ورو لگی من دا داسی لگا چه دی اقا منگا که دو پیشو اقا لو با کئی کلی سوزه یا کلی پیلو سوزه کلی تو دا سلور پینزه کلی منگا او شول پدی که دمونگ تجربه شد چه کلی دا اولی راشی خمیشن دی مانکی پا غربان ورو لگی چه پا آغاز ایک اور لگی چه کم دی که دی دا دغه کړي پلانټیشن کړي په هغه ځای کې اور لګي په بل ځای کې اور نه لګي نو دا مسله ده دغه مسله ده چې دا او د دې انکوایري دی چې دا څوک اور لګي نو مونږه اول نه مطالبه دا کو چې ډیپټي کمشنر صاحب اول دا وګوره چې دا اور چا لګولې دی بیا دلته لګ د زیتونو چې زیتونو بوټي راغلي سمره دي دا غوړاس کې سمره کړلې شوې دي او دې کې کرپشن سمره شوې ده او دا کم فراډ کیږي او کم سپکاوي د دینو خار کیږي او دا لوبي ولي کیږي السلام علیکم گرانو کتون کو زیم تفہیم او ما سرا منگا مرگر فضل نبی موجود دے او زمون پمینس کے موجود دے دنوخار معروف علمی شخصیت فرمان اللہ جان چیز مختلف علاقو بارا کے او مختلف قومون بارا کے ڈیر لوی معلومات لری ننانے چکم ویڈیو دے منگا خصوصی طور باندے راغلیو دا پیرپائی نبارا چکم علاقی دی ڈیرائی دی او ډیر لوی بزرګونو جربه زمکا چکرې مو والی او تاسو ته په دې ویډیو کې ښکاری دلته کې پرونه راسی خبره و چې دلته ډیر ګڼ تعداد کې د زیتونو بوټي او ځنګل سوځېدلې دی او پکې ځناورم سوځېدلې دي او جنگلی حیات سوځېدلې دي نو هغې حقیقت د قوم ته خولو د پاره او د نوخار ته چې کوم حقیقت دی هغه وړاندې کولو دپاره ما ضروري وګڼله چې مونږ د دې علاقې دوره وکړو او خوشقسمتي دا ده چې د زمونږ د میډیا ملګرو نه علاوه چې فرمان الله جان صاحب مونږ سره دی نو ډېر لوی ټور کې د سخته ګرمۍ کې شکریا ادا کوم چې هغې مونږ له وخت راکړی دی او حالانکه بیمارم او وخت یې وښکو راغو نو یو خو دا ده چې په دې ډېره لویه علاقه کې مونږ چې څومره وګرځېدو د غوړاس کې نه علاوه مونږ د زیتون بوټې سینکو کرلې بی خو یو حقیقت دا دی چې دلته کې غوړاس کې په نوم باندې د زیتون کاروبار هغه هم شوی دی او ډېرې غټې ټیکې دلته کې ورکړې شوې دي نو دلته کې هغه سولرې څه شوې دلته کې هغه سیستم څه شو دلته کې د دې د اوبو سیستم څه شو او د دې چې کوم ما خبرې وکړو د دې تحقیقات پکار دي چې بیا داسې شکوک او شبهات چې غنی دلته ډیر غټ جنگل سوځېدلې دی د دې تحقیقات پکار دي او فرمان الله جان صاحب نه به تپوس کو چې دې سولی دل او دې حوالے سره سوای بیا به فضل نبی نه تپوس کو فرمان الله جان صاحب تاسو سو کتلو سب وای ګرانا زه خو مو تاسو شکریا ادا کوم چې صافی ما دون لری بری زیت زی او بیا دا دون خوش کده او دون سخت ده نه دا ور در پته لګی نه لاری نه چانه تاسو کول شي خو بیا ستاسو دواړو د فضل نبی او د تفیم الرحمن سی به مت سلام چې غوی واقعي خبر دی په زی باندې کوي نو چې دلته راغم نو زمام دی بوټو سره ډیر شوق دی او زمام دی سلوی خندود بوټي ما په خپل کارخانه کور کې لګولې دي زمام په چت باندې چې کوریا ټوخي جګم دنو شو کو په چت را پز راځي نو چې دلته راغم نو داسې یو چرتا جیرب کې چرته بوټې دوه داسې شته چې هغه دا خدو خال خی چې دل لوی بوټې خو دا هغه خدو خال دا نه خی چې دا زیتونې نو کې دی چې هغه سات عمران خان سه پر خټک سه راتلو او هغه د چرته نال دا سانګ وروړي او سانګ هډر در نو چیږي او هغه سات ورته کړلی او باندې وبو مو بور کړی بس دا یو تقریب کیږي عمر لا چې دا تقریبات دلته کې دي مانکی روډ باندې متاثرین ته کم جوړ شو نو چې ما وکړه نو هغه شابه شریف صاحب ته جوړ شوی د دې د مقامي قیادت ورته جوړ کړو نو هغه هم ډیمی کیمپو نو دا ډیمی کیمپونه ډیمی زراعت ډیمی جنګلات نو دا هغه ډیمی جنګلات دی چې دلته هغه شی ده
دل تک داسی او پیندش پک دے مونږ داسی ولید چې جرب جرب زی تقریبا یا سکم زیات درب سوځي دلی دی غلاس کې سوځي دل خو مونږ پک زیتون نه لیدو نو داغي پټول د پاره دا ورونه په دانسته لګی دلی دین مخ کې مغه چې ملي انټری او سونا میټری او فلانې ډینګ نو کې چې په ورونه کوم ورونه لګی دلی نو غي سره غسم بوټی مسوځولو نو دا یو تبعید بوټی ډیر زیات ضرورت ته مطلب ناکامی دا اور مخامخ سے کم تاسو گوری دادا غلاس کی دا بوٹی دا منظم کر لی شوی نو پتی کے تاسو چڑھتے ہو زیتون کارا گئی تم کو یہ رہتا ہے کم سودی دلی تھی کم زیتون نو زیتون میں تو نہیں سنیشتا صرف ڈرامہ وا داغیر سوزول دا پارا کی دی شو بیا چڑھتا دا سی دین پر ہم بیا ورو لگئی او بیا ورو لگئی نو دا دا سی لگا چھ دی یہاں تمنگ کو تو پیشو غلو بکئی کلے سوزے کلے پھر سوزے کلے سوزے کلے کلے دا تبعی روانہ کړی دا قومی فنڈونه دی نو خو دا قومی فنڈونه دی اوسو دا کومون جمعیت چې او د غریب له خولې نه نوړی ورکی دی بچی له تعلیم ورکی نه له صحت ورکی دا نو ټول مدونه دی عمرو درې او دا قوم به بیا راوځي بیا به دې شجر کاریم کوي او دی بار څه کوي یو پیره د انګلینډ بادشاہ ته خپل وزیران وی جنگ بیلوی ورته قوم ته انصاف ملاویږي ای ورته او وی دې ار سړی بیا سپای وی دا جنگ نه بیلو نو مونږ وای د دې قوم ار سړی با یہ پھر پیر بندہ دا داخل اور بندہ دا خوش کل اور بندہ چھ چھرا ٹمن فکریم دے دینا دا مخا مخکاری ہر بندہ بار او دل دا بوٹی کری او بخوای دا غم دا رہی او ما خدا سے سر دا منی برہمان نوارے دا مفتی نا چاگوی چھ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم وی چھ کلا قیامت راشی نو کتا سرا یو شین بوٹی نو خاک کنو مطلب دا چھ شین بوٹی تا دا قیامت تانگا مونم او دا غیر آفاتونم بچ کئی نو دا زکر تا سیما چھ لگ بوٹو لائے دا غور گئی خدا قسم فراڈو نہ مکو سی قوم سرم دو کا دا بوٹو سرم دو کا وے دل تے جنگلی آیات نو پے دو نہ سرالا می رو کے تو جنگلی آیات کم لینا برقرار ساتھ نہیں شو تے بیا سنگ کے مرغان بند نو پتہ نشا پتہ نشا جگن دی بازار کٹ کڑی دا گل تے ری خیال تے بدی نیولی جدا دے سر ڈرامہ کڑے او سرکاری ڈرامی عمر لدا سی جدی نہ سارے نخپی وی قدر من فضل نبی سیبا تا جس سائیکل تفیم چکلن دا پرون دا ویڈیو راغ پ سوشل میڈیا باندا ویڈیو راغ چ ہیر د پیر پے پ جنگل تا تکلیف ملو اغه جنگل تا اور ور تکری نن یو سو او کال مخ کی عمران خان چ کم دا ویژن دا بیرو لخل کور کړه اغه ویز عمران خان تر غل او اغه باغ لا گول دا غل وی ایری باندې زيتون غل لګل نو اغه تا اور ور تک شي نقطه شته ز مونږه ډیر خپه شو ډیر زیات خپه شو سر مونږه پدې سټرګل کړه و تو مخ کی د ډیډک چیرمن چ کم دا ز مونږه دلالم خان سره خبرو شو اغم ډیر خپه شو په دې خبره باندې زګه چې هغه د حکومت دغه دې او ایسه دي او هغه مخه سره جنگلات والته وي چې ردی تاسو خبرو کې چې دا ولې تاسو وشول بیا موږ ډي سي زلاړو ډي سي خو باغې کې مخه سره انکوایري دغه جوړه کا او دغه نه ډیفون دغه وشتو جنگلات وال نه چې تاسو دې زرت ته انکوایري کو چې دا ولې شوی دی خو ویډیو چې موږ ګورو هغه اکی زیتون او بیا چې موږ لسپاټ تراغو هغه زیتون نو زه خو په دې دغه باندې لګ مونږه باسه مو کو چې دا زیتون دی خدا بیر ده ماته دا بیر کاری او بیر هم چرته دا سي زنګلي بیر دا یو کانال کې یو او یو کنا او دا غوړاس کې چې کم دین غوړاس کې شتا لکه مسلسل مسلسل کرلې شوی دی غوړاس کې نه خلان کې غوړاس کې چې کم دا خو دې علاقې خپل یو بی بی خو دغه خپل چې کم وجود دغه کې هغه ډکی خو هغه د نظام خیر جوړ کال کې داسې او به نخ کاری ځکه هغه کده اور خو حد کا هغه نور چې کم دی نو هغه او چوي دی او خلان کې غوړاس کې چې کم دی نو هغه نو چیږي خو هغه مل توزیع په تاسو ګوري هغه او چوي دی نو دا خبره ده چې موږ په دې کې ګورو چې دا زیتون تیل سو دا زیتون سمره دی بل سمره اوس دی او دا اور چا ورته کړی لکه اور داسې نه زی په زی اور لګیدل دی خو دا اور څه مقصد لګیدل دی سګدل ته خو سیالګری راځي هلته خدای الزام لګی سرګر غل سرګټ لړی شو باغې باندې اور لګی شو او دا او دا خبرم کیږي لکه چراډ کې چمنګ څنګه تیر ځل اور لګیدل یو سو میاشي دا قسم خلک کې هغه وی چې دا د اغه دي دغه چې کم دا مویشي ساتي دغه جړ دغه اغه دا کوي چې نوې دغه روزي واخر روزي خدای نبی نن زمون تجربه شو هغه نشته زمون تجربه دا شو چې دا مکمل یو لو بداو جنگلات چې کمی کمی محکمه پکې انوال دي
نو مطلب دا لے دا اور لگول دا پا منظم منصوبہ باندھی لگا تو دا دا سلور پنځه کال موږ او شول پدی کې زموږ تجربه شو چې کله دا اور راشي همیشه د مانکی په غربان اور لګی چې په هغه ځای کې اور لګی چې کم دی کې دی دا هغه کړي پلانټیشن کړي په هغه ځای کې اور لګی په بل ځای کې اور نه لګی نو دا مسله ده دغه مسله دا چې دا او د دې د انکوایری دوی چې دا څوک اور لګی دا هغه خلک لګی چې دې کې ټکي دارین والے دې کې عوام ان والے دې نشاندي وشي گرانو کتونکو مونگا بیام گرزو مونگا دیر لوی مزل دے او پدی دیرو کی مونگا دیر لری لری پوری پدی بینده کلومیتر اکی مونگا پا مخا سوک نی راگی شی مونگا تیلا ری تا نچا تا جمپرشتا نچا تا مالیشتا نچا تا سولر نام و نشان شتا لری لری پوری بٹائی دی او دا چرات سیمت فکٹری کاری او دا بٹو دا نام و نشان شتا خو انسان نومی شی مونگا دل تا سی نکو خو زه دا وایم دا شجرکارۍ په نوم باندې د زیتونو په نوم باندې او د زیتونو د باغ په نوم باندې د دې نوخار د دې پیرپای د خلقو دا سپکاوی دی دا بیزتی ده دا فراډ دی دا کمی چې ورسره کړی دی او دا ښکاري چې په جیربونو کې مونږ ته زیتون مونږ ښکاره نه شو مانو چې چاته به خال خال چې کوم ځای ایرا غلی څنګه فرمان الله جان صاحب وی چې ای راغلی نو چته بای بوټه لګولې او د خولو د پاره دمی باغ دا بای جوړ کړي خو مونږ غدل تکي دا عوامو د فلاح او بهبود د پاره او د ملک د فیدی د پاره هغه باغ ونلیدو او د دې موسمیات او ته ماحول ته او کم چې دا سیستم چینج کیږي دا یې ګرمای ته موسم ته د دې هیڅ فایده نشته نو مونږه ولا نه مطالبه دا کوو چې ډیپټی کمشنر صاحب اول دا وګوره چې دا اور چا لګولې دی بیا دلته لږ د زیتونو چې زیتونو بوټي راغلي څومره دي دا غوړاس کې څومره کرلی شوی دي او دې کې کرپشن څومره شوی دی او دا کم فراډ کیږي او کم سپکاوی د دینو خار کیږي او دا لوبي ولې کیږي نو د دې مخنیوي وشي ډیره مننه الله په امان.